ملګرو یو ځلی بیا هر کلی ساسو خبر سر کې ډیر زنګ ملګری به دا وخت ناست وي به څوک به ناشته کوي څوک به چیس کوي زموږ ډېرې خویندې چې کوم دي نو هغوی به ناست وي زموږ پروګرام به ګوري ورسره به د چایو نوم چې کوم دی ګوټه اخلي خو تاسو ته وایم چې ایوا سنفلاور کوکینګ آیل نن موږ سره مرسته کړې ده او هغوی دا وایي چې تاسو په ایوا سنفلاور کوکینګ آیل کې پخلی وکړئ نو هغه به لایټ به وي او خوراک چې کوم دی لایټ به تاسو فیل کوئ خوراک نه پس د هر انسان دا خواهش وي چې هغه خوراک څنګه ایوا سنفلاور کوکینګ آیل کې پخلی وکړو. بله خبره ده چې دې کې ویټامین ای شته او ویټامین ای چې کوم دی سکن لپاره ډېر زیات ښه وي د دې د ویښتو د سکن